السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی Aristotle's views on slavery. چې په slavery باندې دا Aristotle څه ویلي دي. Aristotle د slavery په باره کې څه وایي. نو Aristotle وایي state جوړ دی د family او family جوړه ده د masters, wives, children او slaves نه. نو slaves چې کوم دي دا part of institution دی، ځکه family یو institution دی، نو دا یو part of institution دی، دا یو living possession دی. ټیک شو، مطلب living property دی او دا یو working tool دی. ټیک شو، چې دا په لاسو کې دی د چا، د ماسټر، چې د ماسټر دپاره به صرف څه کوي، صرف په کار کوي چې ماسټر څه وایي هغه وکوي. ټیک شو، اوس دویمې خبرې له راځو. ارسټاټل وایي څه خلک دا خبره کوي چې سلیوري انجسټ ده، ټیک شو، ناانصافي ده او کانټرري ټو نیچر ده او د قدرت خلاف خبره ده. نو وایي دوی چې کوم دي دغه خلک دا رانګ دي. ټیک شو، وایي څه خلک وایي چې سلیوري دا ناانصافي ده او د قدرت خلاف ده. نو وایي دغه خلک څه دي، دا رانګ دي. ارسټاټل وایي سلیوري چې کومه ده هغه دا لا اف نیچر، مطلب دا قدرتی ده او دا پرنسپل اف جسټس دی. ټیک شو، مطلب دا انصاف دی. سلیوري چې ایگزیسټن وایي دا انصاف دی د دوی سره. څنګه هغه ریزن دا ورکوي، وایي من چې کوم دی، وایي خلک چې کوم دی هغه مختلف دي په څه کې، په کیپیسټي کې دی یو بل نه، منټل کیپیسټي کې دی یو بل. ټیک شو، وایي منټل کیپیسټي چې د چا های، ټیک شو، مطلب یو سړی د های انټلیکټ دی هغه سره، نو هغه به څه کوي، هغه به آرډرز کوي. ټیک شو، او د چا چې وایي لو منټل کیپیسټي ده، لو انټلیکټ دی، نو هغه به څه کوي، هغه آرډرز به وبې کوي. ټیک شو، نو وایي د های انټلیکټ والا چې کوم دی دی بای نیچر ماسټر دی، بای نیچر سره ماسټر دی، او وایي د لو انټلیکټ والا چې کوم دی دی بای نیچر سلیو دی. اوس وایي دغه ماسټر چې کوم دی دی ریپرزینټ کوي منټل سټرنث. ټیک شو، منټل طاقت. او وایي دا لو انټلیکټ والا چې کوم دی بای نیچر دی سلیو دی. ټیک شو، دی ریپرزینټ کوي فزیکل سټرنث. ټیک شو، نو دی وایي مخکې ارسټاټل چې سلیو چې څنګه د ماسټر دپاره دی، ټیک شو، نو دغه شان باډي چې کومه ده د مایند دپاره ده. ټیک شو، یا موږ چې الټو وایو څنګه چې باډي د مایند دپاره ده دغه شانتې سلیو د ماسټر دپاره دی. ټیک شو، ځکه چې زموږ دماغ موږ ته څه وایي، ټیک شو، نو زموږ باډي هغه کوي که نه، نو وایي دغه شان چې ماسټر څه وایي نو سلیو به هغه کوي. مخکې دی وایي as a man، وایي څنګه چې یو کس cannot enjoy music without instrument، وایي without instrument یو کس چې کوم دی هغه میوزیک نشي انجوای کولی. ټیک شو، نو وایي دغه شان ګریک چې کوم دی cannot enjoy life without slave، نو وایي دغه شان ګریکس چې کوم دی هغه خپل لایف نشي انجوای کولی د هغو سره سلیوز نه وي. ټیک شو، درېیمې خبرې له راځو. ارسټاټل وایي څنګه چې رول آف مایند اوور باډي اپسولوټ دی. ټیک شو، رول آف مایند اوور باډي اپسولوټ دی. دې مطلب دا دی وایي څنګه چې زموږ دماغ زموږ په وجود باندې، مطلب لکه غالب دی زموږ مایند چې څه وایي وجود هغه کوي که نه. ټیک شو، موږ د لاس په خوا دې خوا چېرته ځو راځو، ټیک شو، دا د څه په زور باندې ځو، زموږ د باډي چې کوم دی موومنټ کوي د څه په زور کوي، د مایند. هغه مایند هغه څیز غواړي نو باډي هغه شانتې ایکشن راوباسي. نو وایي څنګه چې رول آف مایند اوور باډي اپسولوټ دی. ټیک شو، نو دغه شان رول آف ماسټر اوور سلیو اپسولوټ دی. ماسټر چې څه وایي سلیو به حق کوي، سلیو به خپل څه
मतलब लिबर्टी बिल्कुल به نه د लिबर्टी به چا سره د ماستر سره چې ماستر سوی سلیو به هغه کوي بل دی وی سلیو چې کوم دی د ماستر پراپرټي ده او دا پراپرټي به دی دغه شان یوز کوي لکه څنګه چې دی نورې د چې کوم پراپرټیز دي ټیک شو هغه یوز کوي نو دغه شان دی به دی دا سلیو یوز کوي وی سلیو چې کوم دی دا مین دی د څه د لایف مینټینینګ ټیک شو د لایف د مینټین کولو دپاره د لایف د تیرولو دپاره د لایف د فیسیلیټیټ کولو دپاره دا سلیو چې کوم دی وی دا یو مین دی دا یو ټول دی دا یو وی ده ټیک شو ها اوس 4 نمبر لراځو وی سټیزن ته ضرورت دی د سلیو د څه دپاره چې هغه ډیولپمنټ وکړي په څه کې په مورل او په انټلیکچوال ایکسلنس کې ټیک شو چې هغه ځان مورلی او انټلیکچوالي هغه ځان څه کې ډیولپ کړي نو وایي د سلیو ضرورت دی ورته ټیک شو وایي ډیولپمنټ اف دیز فیکلټیز مطلب که یو کس وایي خپل مورل او انټلیکچوال ډیولپمنټ کول غواړي ټیک شو نو وایي دغه ډیولپمنټ ډیمانډ کوي د لیجر ټیک شو لیجر وایي آرام ته ټیک شو چې یو کس په آرامه ټیک شو که نه مطلب په آرام کې نو هغه به څه کار وکړي که نه چې د هغه سل کارونه نو هغه به څه خپل مورل او انټلیکچوال ډیولپمنټ وکړي نو دغه فیکلټیز چې کوم دي دا ډیمانډ کوي د لیجر ته آرام ټیک شو نو د دې دپاره د آرام دپاره د څه ضرورت دی انسان ته د سلیو ضرورت دی ټیک شو نو وایي که سلیو یي نو دوی به خپل مورل او انټلیکچوال ډیولپمنټ وکړي چې نه یي نو دوی به وایي څه وکړي نو وایي دغه شانتې سټیزنز چې کوم دي هغه کین ناٹ لیډ ا ګوډ لایف هغه چې کوم دی ښه ژوند نشي تېرولی وتاوټ سلیو د سلیو نه بغیر ټیک شو اوس راځو 5 نمبر له وایي ارسټوټل انسټیټیوشن اف سلیوري چې کومه ده دا ارسټوټل اپروف کړې ده ټیک شو خو ویت سرټین کنډیشن اوس هغه کنډیشنز دي ارسټوټل میک ډفرنس ارسټوټل چې کوم دی هغه ډفرنس ښوولی دی په سلیو بای نیچر کې او سلیو بای لا کې ټیک شو چې سلیو بای نیچر به څوکي او سلیو بای لا به څوکي ټیک شو اوس سلیو بای نیچر چې کوم موږ ویلی وو نو هغه لو انټلیکټ ټیک شو مطلب هغه منټل کیپیسټي د هغه لوی نو هغه خو سلیو بای نیچر شو ټیک شو اوس سلیو بای لا څوک دی سلیو بای لا چې کوم په وار کې پریزنرز راشي ټیک شو نو هغه سلیو بای لا دی خو وایي که دا پریزنرز چې دي که د دوی هم های انټلیکټ دي نو دا به بیا څه کوو دا به بیا تاسو فری کوئ ټیک شو دغه شانتې سلیو بای نیچر د دوی چې کوم چایلډز دي ټیک شو که د هغو های انټلیکټ دي منټل کیپیسټي د هغو های نو هغو به هم فری هغو به دغه شان سلیوز نه ټیک شو ها بیا ارسټوټل ماسټرز له ایډوایز ورکوي وایي تاسو ګوډ ټریټمنټ کوئ د سلیو سره ټیک شو ځکه چې انټرسټ آف د ټو د ماسټر او د سلیو څه دي سیم دي سلیو وایي چې ما خپل ماسټر له آرام ورکړی او ماسټر وایي چې ما ته د ده نه آرام میلاو شو ټیک شو نو انټرسټ آف د ټو څه دي سیم دي یو شانتې دي نو د دې د وجې نه ارسټوټل ماسټرز ته وایي چې تاسو څه کوئ ګوډ ټریټمنټ کوئ د چا سره د سلیو سره بل ارسټوټل وایي ماسټر چې کوم دی دا فرینډ کیدی شي د سلیو ټیک شو ها نو اوس که موږ وګورو نو ماسټر سلیوري اپروف کوي خو په څه باندې د هغه میجرمنټ هله چې کومه ده هغه څه ده mental capacity که دا د چا لوی نو هغه سلیو دی که دا د چا های نو هغه ماسټر دی ټیک شو نو دا و زموږ سره slavery views of Aristotle on slavery بیا هم د چا څه کوېسچن نو په کمنټس کې کولی شي